بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم تو هوم بيولوجي كلاس 12. بيولوجي ده تشابتر 20 ريبرودكشن. بدي كم نيو تابيك كو سيفيلس مونغا يو تابيك شروع كرو سكس بولي ترانسميتد ديزيز يا سكس بولي ترانسميتد انفكشن، يعني اغه بيماري يعني چې هغه د سیکسوال کانټیکټ نه یو هیلدی پرسن د جدي پاس کیږي، نو دغه بیماری هم په جو باندې وایو سیکسولی ترانسمیټډ ډیزیز یا سیکسولی ترانسمیټډ انفیکشن. دا درې وی، یو ګونوریا، یو سیپلس، یو ایډز. ګونوریا هم پرون کړو، نن به موږ سیپلس کو. نو یاد ساتئ، سیپلس داسې یو بیماری ده چې د دې د ټولو نه غټه وجه چې ده هغه یو بیکټیریا دی چې کاز بای بیکټیریم دی. یو بیکټیریم د وجې نه لګي، هغه بیکټیریا نوم زموږ سره څه دی؟ ټریپونیما پلیډیم. دا یاد ساتئ، ام سی کیو زبره دا یاد ساتئ. سیپلس بیماری وجه څه ده؟ سیپلس بیماری وجه چې ده هغه بیکټیریا دی. د هغې بیکټیریا نوم څه دی؟ ام سی کیو زبره یاد ساتئ چې ټریپونیما پلیډیم. ښه، وجه د سیپلس بیماری چې کله لږي یاد ساتئ، د دې درې سټیجز دي. دا په اوله کې چې کم راشي هغه کم سټیج دی، بیا چې د هغې نه لږ کوټې امپروومنټ وکړي دا بیماری، هغې ته څه وایي؟ بیا د هغې نه چې لږ اخوا لاړ شي هغه سټیج ته دی. سو نو یاد ساتئ، دا بیماری زموږ سره د انسان په جسم کې په دریو سټیجونو کې جدي پاتې کیږي. اولنی سټیج ته موږ وایو پرایمری سیپلس. پرایمری سیپلس داسې بیماری ده، یعنی داسې سټیج دی د سیپلس چې په دې کې دانې راخیږي، یا به موږ دا ووایو چې زخم راځي په کوم ځای باندې زموږ سره چې کوم سیکسوال ارګن دي، په هغه ځای باندې زموږ سره دانې راخیږي، داسې سپولیشن دي، او یا زموږ سره داسې زخم وي چې په هغې له پاسه پټ نه وي او تک سور سور چې دی هغه زموږ سره ښکاري، نو دغه زموږ سره پرایمري سیفلس دی. اوس په دې کې څه چلی؟ لیژن اپیئر کار شانکری اور شانکر دته چې دی لیژن، ما تاسو ته یا زخم وي یا دانې شاندې زموږ سره راخیږي، چې دغه لپاره موږ یو سپیسیفیک ټرم استعمالو په بیولوژي کې. شانکری ورته وایي، یا د جدي شانکر چې دی دا ورته وایي. نو دا خبره چې دی یاد ساتئ. موږ دا بیماری چې کله سړی ته راشي، سیفلس بیماری سړی سره څه یاد ساتئ؟ نیر ټیپ آف پینس. نو یاد ساتئ، زموږ سره چې کوم پینس دی، نو د دې پینس چې کوم ټیپ دی، لکه دا زموږ سره چې دی پینس دی، او د دې چې دا کوم ټیپ دی، یعنی سر چې دی، په دې کې زموږ سره دانې شانتې راوخیږي، یا د دې نه لږ شاته دلته کې زموږ سره د زخم شانتې چې دی هغه راوخیږي. نو دغه زموږ سره څه ده؟ دغه زموږ سره سیفلس بیماری ده، او د چا د وجې راځي؟ د دې ټریپونیما پلیډیم د وجې نه چې دی زموږ سره راځي. په فیمیل کې دا کوم ځای راځي؟ فیمیل کې زموږ سره د ویجینا نه چاپیره، یا زموږ سره په سرویکس کې، لکه زموږ سره ویجینا نه چاپیره دلته کې زموږ سره دانې شانتې راوخیږي، یا د ځای چې دی زموږ سره دلته کې زخم شانتې چې دی هغه جوړ شي، او هغه چې دی تک سوري دا زخم چې دی د زوم سره سي د تک سوري، او دا غني علاوه سي او پولي زوم سره دي سي چې باقي اسپین یو کوم ته چې دی هغه جمع کیږي. خو فيميل کې چې دی، نو د دې چانس چې دی ډېر کمی، تقریبا 10% 20%. خو چې کله دا زوم سره جوړ شي، نو پاتې هم نه لګي چې دا کوم بيماري ده. نو چې کله په میل کې زوم سره داسې خراب وي، او په فيميل کې زوم سره ویجانا یا ویجانا نه چاپیرا سرویکس چې دی دا زوم سره خراب وي، نو چې کله پرایمري سیفلس لږ سات ته پاره پاتې شي په صحیح طریقه باندې چې دی زموږ سره علاج ونشي، نو بیا څه چي دا یو بل حالت ته بدلیږي چې هغې ته موږ وایو سیکنډري سیفلس. په سیکنډري سیفلس کې بیا څه چلو؟ سیکنډري سیفلس کې دا چل کیږي چې ریشز آن سکین زموږ سره په سرمنه باندې خارخ راولي، د هغې نه علاوه جوینټ پین چې دی هغه راولي، او د هغې نه علاوه چې دی تبه راځي. اوس په دې چې لږ ځان پوه کړي، دا زموږ سره چې دا برس که زموږ سره څه ده؟ پیمیل ده، ٹھیک شو؟ دا زمون سر جگہ بھی ملا، او دا دی پا دی خیٹا کی دلتے کی زمون سر اصد ماشوم دے، نو دا پلیسنٹ اب زیرے بانی دا دی ماشوم سر اصد کنیکشن دے، ٹھیک شو؟ دا ماشوم دے. وز دا سیپیلس دا کم بیکٹیریا چی دا اس دا مور چی دا انپیکٹیڈ دا، او دا بیکٹیریا چی دے دا دا بیکٹیریا دا وجن دا ماشوم چی دے دا انپیکٹ شو. جگہ دا انپیکٹ شو کلا دے پیدا شی، مطلب دا د برت اوشي، نو د پیدایش نه بعد چې دی بیا مري، د چې دی بیا نه پیدا کیږي، نو سیپلس د بکټیریا چې دی دا دونه زور ور دی. ها، نو سیکنډري، د سیکنډري نه بعد دا بیا حالت اول ترشری تا. خو یو حالت زموږ سره بل چې هغه د موږ لیټر سیپلس وایو، لاست فار لایف ټایم ان پرسن، چې کله دا بیماری د بکټیریا خکیږي، نو دا بیماری لایف ټایم پاتې شي. لایف ټایم مطلب څه دی؟ چې اکثر د دې نه علاوه زموږ سره د شونډې چې دي، نو دا هم خراب وي، د شونډو باندې چې دی دانې راخیږي. که پرسه زموږ سره پینس، یا زموږ سره سرویکس، ویجاینا، او زموږ سره د شونډې چې دی دا خراب کیږي، خپې چې دی خرابېدو چانس چې دی هغه دې کې شته، د کانټیکټ د وجې نه، نو
جد لائف ٹائم دا بیماری پاتې شي دغه بیا موږ لیټنټ سیفلس چې دی هغه ته موږ وایو. خو په دې حالت کې یو کنډیشن نازي هغه ته موږ ګومز وایو. ګومز دی ته وایي چې زموږ سره د پولې نه ده، پولې په جسم په کوم ځای چې د پولې روغېږي، یا د عمر داسې دی یا داسې دی یا دا شونډې دي، نو دا پولې دې شي جوړې شي، پولې دې شي جوړې شي، او د دې چې کومې غاړې دي نو دا غاړې چې دی دا دې شي روغېږي. نو دغه حالت ته موږ څه وایو؟ ګومز ته موږ وایو. دا زموږ سنټرل نرو سیستم چې دی هم نقصان رسولی شي، د هغې نه علاوه کوم بلډ ویسل چې دي آرټریز وین کیپلریز هغې ته هم نقصان رسوي، او هډوکو ته چې دی هم نقصان چې دی رسولی شي. څوک؟ دا بیکټیریا. خو په سبا باندې به سیکس ور کانټیکټ باندې چې دی د بیکټیریا چې دی پاس کېږي هیلتي پرسن ته. علاج یې څه دی؟ اینټي بایوټک به استعمالوي. اینټي بایوټک زموږ سره پینیسیلین چې څونه دي، دغه اینټي بایوټک چې دی دا به استعمالوي د بیکټیریا کل کولو لپاره. وایرل ډیزیز نه دی نو ځکه به اینټي بایوټک چې دی هغه به زموږ سره څه استعمالوي. نو سیفلس بیا د درې سټیجز دي، پرایمري سیفلس، سیکنډري سیفلس، او لیټر سیفلس. په مخکې زموږ سره ټرشری راځي. وجه څه ده؟ وجه چې دی دغه بیکټیریا ده زیاتره زموږ سره پینس کم ټیپ چې دی هغه خرابوي، او وجاینا، او شونډې، خپې، بدن کې نور ځایونه چې دي هغه هم چې دی خرابولی شي. ځکه چې سیکنډري سټیج ته کله وړي نو بیا چې دی ریشز په سکین باندې راځي. نو اسان ټاپک ته امید کوم پوه شوی به په دې بس ایډس پاتې شو. د چپټر چې انشاءالله بیا ختم شي میلا وجود بل چې سره. تھینک یو ډېر مننه.